حبيب رحمن ناري كل نوان حبيب رحمن ناري خزان وسط ما هو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله دا هغه دوه ګلالي ماشومان دي چې کوم موږ سره په پغمان کې د یقین یو نوا تفریح ته تللي وو هلته دوی فوټبال وکړل ډوډۍ وخوړله زموږ سنو مېلمانه هم راغلي وو د یو کې نه دوبۍ نه زه هم افغانستان ته راغلی وم زه کله هم راځم دوی سره یو ورځ تېروم دا د یقین متعلمین دي او ماشاءالله دلته درس وایي د دوی مسؤلیت زموږ په غاړه دی که هر نه وي انشاءالله زندګي به ورته کوو د ده ځوان نه زه نن خبر شوم چې د مکتب نه بعد کار کوي حتما د ده به غور کېږي د ده څه مشکلات د ده به غور کېږي بلکې صرف دوی دواړه نه چې هر یو ماشوم زموږ د کفالت لاندې دی یا موږ سره دی د هغه به حتما غور کېږي متاسفانه په افغانستان په جامعه کې خلک ډېر زر فیصلې کوي چا وویلو چې آیا یقین کې یا په قمر کې ماشومان دس تربې کېږي دا یو ساتیري وه دا هېڅ کوم نوی او جدي یا کوم فکری یا کوم داسې عقیدوي ترانه نه وه بلکې دا یو فقه ساتیري وه حبیب الرحمن زه نه پېژنم څوک دی فکر کوم چې دوی کوم خپل به وي چې هر څوک دی حبیب الرحمن څوک دی حبیب الرحمن خپلوانم سبحان الله ګورې عبدالرحمن د دوی خپل یو خپلوانو چې حج کړو بیا شهید شوی دی الله د جنت فردوس تعالی ورکړي او دوی ته خپله تران جوړه کړې ده او دا ځوان خپل یو ټالنټ لري دا باید ځوانان تشویق شوي وای بعضې خلکو دا فیصلې کړې وي چې دا ټول پاکستاني تربیه کې دا تربیه کېږي نه زما په نظر ته مخکې دنه مخکې چا باندې انتقاد وکړي عینکې وګوره خپل ځان ته لږ زر ځان خپل ځان ته معرفي کړه دنه مخکې بل چا ته بیا انتقاد وکړي دا ښه دی چې ماشومان هغه ګلان دي چې هر سړي ته خوشبوي ورکوي حتی هغه لاس چې تا غونې غواړي یعنې مایوسه کړي او بعضې خبرې ورته وکړي نو دا دوه ماشومان دي دا په یقین کې دي یقین مکتب په کابل کې یقین په سلو ولایتونو کې دی په کابل پروان قندهار او ننګرهار کې او الحمدلله دوی دلته به درس وایي کامیابیږي به موږ باید ماشومان تشویق کړو جالبه دا چې د دوی ویډیو ما په ټیک ټاک کې و تقریبا 22,000 تنه ټویټ یې اخیستي وو کم سه کم نه زما په فکر باندې 40 میلیون ویوز خو اخیستي دي په فیسبوک او یوټیوب او ټیک ټاک نور ځینو کې بلکې نه فقط افغانانو پاکستانیانو افریقایانو هم حبیب الرحمن ګلونو نه ډېر زیات خوند یې اخیستی دی دا د خوشحالۍ ځای دی ماشومان تشویق کوي او همیشه د ژوند داسې جدي او منفي منیسئ مثبتې ونیسئ که دې ځوانانو انشاءالله یو ځل بیا به موږ کوشش وکړو چې یو صحیح کلپ دې ریکارډ کړو په سټډیو کې او هغه خلک بیا خپل ویډیوګانو کې اضافه کړي چې هر څه پکې انشاءالله مخکې دې لاړ شي لیکن دا ورته هم د ماشومان مکمل جوړ دي سالم دي الحمدلله او د دوی غور شوی دی او غور به کېږي همداسې افغانستان نور ماشومان هم چنان جزاک الله خیر هغه کسان چې منفي فیصلې کړي دي نه پوهېږم ته ځان ته خپله څنګه تحصیلات به ورکوې